السلام علیکم، شروع کوم د خدای پاک نومینه. الله پاک ډیر لوی ذات او ډیر لوی مهربان ده. الله پاک رزق ورکون کې ولا ده، الله پاک خالق ده، مالک ده، رزق ده. کتونکو دا ویډیو سره جوړم، دا یو خشک غار ده، بالکل دا وګورئ، دا خشک غار ده، دا وګورئ. اور دا غار په میں بات علاقے کی جو بلی کلا داغا کے دا اور اللہ پاک چمر لوگ کا در دا پسنا ابر سی اور دا ابر رونی دی پسنا اس کتن کو دا گرو سی دا ابا اور رچی کم جو نا بالکل خشک غار دا مشتوشتا شیو دلتا مجھا روک للو اور دا بو گرو چھے دا اوبا کوم چونه رسی لون دی الگاڑی ته رسی دا اوبا موږ اشاره دا تاسو سره موږ شیر کو دا چې تو سیو گرئی اللہ پاک پا خزانو کی چا کمائی نشتا اللہ پاک دیر لوی غفور رحیم دا کتونکو وګورئ دا بالکل دا جوی شین کړه ده ګورو چې دا اوبه چېته نه رسي دا د برنه اوبه نه دي، دا قدرتي اوبه دي. قدرتی اوپر رونی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. دا بدلتا نا بالکل خشک غار دا دلتا نا دا اوپر رچی دا کتونکو دا وګورئ یو دا ځای نه اوبه روځي، یو دا ځای نه اوبه روځي. باقي غار بالکل خشک تا. دا وګورئ دا دې لګړی الګاړه ده تو سې نه دلنه دلته نو بره شي نو ټول تمر ملګری دي هغه ته زم دا دې الله پاک یو کمال ده. بای خپل ګروپونو ته خپل غته شیرینګ وکړي اور سبحان اللہ پاک کمنٹس کے والی کئی اللہ پاک سر بالکل چشی کمی ہے نشتہ کتن کو دم تستوا شیلو تاس بخل نظیر و قتلو اللہ پاک پٹا خزانی دی مننا.